یا الله توبه ګل چاحت یو ځل بیا د پهاشای حد کلاس کړی دی یا دا ویډیو جوړې راړې شرکت چې هر پښتون ته ورسې یا ګل چاحت چې کوم دی یو ویډیو بیا راغل دی یا ډېر زیات د پهاشای حد یې کلاس کړی دی یا دې له موږ سپورټ وکړو دا تبلیغ سره تبلیغ په وجه باندې ځان له فالو وګټه لدی 3 ملیون فالو وغه 6 ملیون ته لاړله او دغه سې بیا خپل هدف پرې هودو وعده ده ولا بسم الله نه اورین دا خبره مشرانو کول مې چې دا سوي خدا خبره بالکل صحیح ده چې دا چې کوم د سپیل قاعده دا نن یې غېده پښتنو ول سپورټ وکړلو نو دغه سي د تبلیغ کول پښتنو سپورټ وکړلو او فالو ور ورسي واغله دا واپس راله ده او وس تور کې تل دا قسمه قسم ډانسونه را لېږي یا دا هو داسې ډانسونه کوي داسې ویډیوګانې کوي چې یا دا څوک د ماشومان سم نشي کتلی د خپل ځان د مشهورتیا دپاره د خپلو پیسو دپاره یا دا کوم حل ده شروع کړی د دې هو تبلیغ نوم بدنام کو خو زه تاسو سوال کوم پښتنو چې د دې اکاونټ لاړ شئ رپورټ پوه یا نن سبا ال چال د رپورټ چې لوځي خامخا یار یو کس لسم کړی دی رپورټ پیژني رپورټ سپلم ولوځي یا رپورټ کوه لا اکاونټ ختم یې کوي مکمل داسې ګن د سوشل میډیا نه ختمول غواړي مړه دا ویډیو شیر کړئ بس یا چې ټول پښتنو ته وسي دا اکاونټ ول مکمل رپورټ کړئ یار زه ډېر زیات خفه کوم دې کنجر پښتنو پلیز یو ریکوست ته کوم یار چې دا ویډیو دومره شیر کړئ کنه چې او پښتون ته وسي لاړ شي ګل جهاد سرچ کړئ په ټیک ټاک کې اول ته 3 ډاډ یا بو وهي رپورټ بو وهي اکاونټ ول مکمل رپورټ کړئ یار که تاسو ما سره په دې کې مرسته کول غواړئ دا ویډیو خامخا شیر کړئ ښه ځکه اول بل زه رپورټ وایم په اکاونټ باندې او بیا راشه تاسو ور رپورټ ووهئ یا او چال د رپورټ چلو وځي لاړ شئ ټیپ کل چاهر اکاونټ سرچ کړئ 3 ډاټ ووهئ او دلته به رپورټ والی شوي رپورټ ووهئ خو خطرناک رپورټ ووهئ چې اکاونټ مکمل ډېر ټیک ټاک نه ختم شي چې قصه یې ختمه شي داسې ګند سوشل میډیا نه ختم کړئ ملګرو تاسو ور سپورټ کړی دي او تاسو ور واپس را ښکته کړئ صحیح ده ډېر زیاته مننه د ویډیو کتلو ویډیو خامخا خپل ملګرو سره شریکه کړئ سید جانا بشل چینل او پیج هم د سره لایک کړئ ډېر زیاته مننه وسته ده.